که تاسو غواړئ انګلیسي په ډېر اسانه ډول زده کړئ نو په دغه چینل کې به تاسو انګلیسي له صفره تر اډوانس لیوله پورې زده کړئ. نو په دې ویډیو کې 30 مهم انګلیسي جملې زده کوو. نو ویډیو تر اخره وګورئ، ویډیو در سره لایک او له نورو ملګرو سره شیر کړئ ترڅو نور ملګري مو هم له دغو ګټورو جملو خبر شي او همدارنګه د دغه ډول نورو ګټورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. نو راځو خپل درس ته. لومړی جمله I got it. I got it. زه پوه شوم. I got it. زه پوه شوم. دوهمه جمله I use it. I use it. زه دغه استعمالوم. I use it. زه دغه استعمالوم. دریمه جمله It's new. It's new. دا نوی دی. It's new. دا نوی دی. څلورمه جمله I mean it. I mean it. زما مطلب هم دغه دی. I mean it. زما مطلب هم دغه دی. پنځمه جمله It's cold. It's cold. ساړه دی یا په بل عبارت زکام دی. It's cold. ساړه دی. زکام دی. شپږمه جمله It's easy. It's easy. دغه آسان دی. It's easy. دغه آسان دی. اوومه جمله It's late. It's late. ناوخته دی. It's late. ناوخته دی. اتمه جمله Fill it up. Fill it up. دغه ډک کړه یا په بل عبارت دغه پوره کړه. Fill it up. دغه ډک کړه. نهمه جمله I will do it. I will do it. زه به دغه وکړم. I will do it. زه به دغه وکړم. لسمه جمله Is it free? Is it free? آیا دغه وړیا دی یا دغه بغیر د پیسو دی؟ Is it free? آیا دغه بغیر له پیسو دی یا په وړیا دی؟ یولسمه جمله Is that it? Is that it? آیا هغه یو؟ Is that it? آیا هغه یو؟ دولسمه جمله It's on me. It's on me. دغه پر ما شو یا دغه به زه وکړم یا دغه به زه واخلم. It's on me. دغه پر ما شو. دیارلسمه جمله This is it. This is it. دغه دی. This is it. دغه دی. څوارلسمه جمله I will get it. I will get it. زه به یې ترلاسه کړم یا په بل عبارت زه به بریالی شم. I will get it. زه به بریالی شم. زه به یې ترلاسه کړم. پنځلسمه جمله It may rain. It may rain. کېدای شي باران وشي. It may rain. ښایي باران وشي. شپاړسمه جمله It's cloudy. It's cloudy. اسمان وریځ دی. It's cloudy. ولسمه جمله Turn it off. Turn it off. دغه بند کړه. Turn it off. دغه بند کړه. اتلسمه جمله I have seen it. I have seen it. دا مې لیدلی. I have seen it. دا مې لیدلی. نولسمه جمله It was night. It was night. شپه وه. It was night. شپه وه. شلمه جمله Make it real. Make it real. دا راته رښتیا کړه. Make it real. دا راته رښتیا کړه. یوویشتمه جمله Play it cool. Play it cool. ورو یې مخ ته وړه. Play it cool. ورو یې مخ ته وړه. دوویشتمه جمله Take it easy. Take it easy. اسانه یې ونیسه یا دومره جدي یې مه نیسه. Take it easy. دومره جدي یې مه نیسه. درویشتمه جمله Try it again. Try it again. یو ځل بیا کوښښ وکړه. Try it again. یو ځل بیا کوښښ وکړه. څلرویشتمه جمله It's all over. It's all over. هر څه ختم شوه. It's all over. هر څه ختم شوه. پنځویشتمه جمله Don't touch it. Don't touch it. دغه مه لمس کوه یا دغه ته ګوتې مه وروړه. Don't touch it. دغه مه لمسوه. شپږویشتمه جمله Give it to him. Give it to him. دا هغه ته ورکړه. Give it to him. دا هغه ته ورکړه. اوویشتمه جمله I don't get it.
I don't get it. زه دغه نه اهلم یا زه دا نه غواړم. I don't get it. زه دا نه اهلم. 28مه جمله It's all white. It's all white. دغه ټول سپین دی. It's all white. دغه ټول سپین دی. 29مه جمله It's hot today. It's hot today. نن ورځ ګرمه ده یا نن ورځ ګرمي ده. It's hot today. نن ورځ ګرمه ده یا نن ورځ ګرمي ده. 30مه جمله It's too large. It's too large. دا ډیر لوی دی. It's too large. دا ډیر لوی دی.